Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Then zamanga question number 2 day. To find the HCF of the given numbers using the division method. Parunga kade factorization method and makumunga division method. Division method ke upar part 1 day 94 and 44. The division method kawulu na pehla che ta suda rules upejani che di rules shi di. The division method 3 rules di che page mane bata sakwe division method kawai shi. Nagora pehlane number rule to gore rule number step number 1 we task chikala division method kawai HCF bani HCF मालूम पे division method bani task first step बस kawai chikama gata insawi write the greater number inside as the dividend and the smaller number as the divisor no gore da kam چې دنه لیکل شوی دي تاسو دي ته dividend او چې کوم دا بار دي ته divisor او چې کوم دا وی داسې دي ته quotient او دا چې کوم پات دي تاسو دي ته reminder نو ګوره وی تاسو دا غټه انسا سو لیکي دنه ولیکي او وړه انسا سو لیکي بار ولیکي سټپ نمبر 2 دا چې کوم ریمایندر پات شي ابستا سوي divisor به کوم divisor به سیکنډ سبا سیکنډ divisor او چې کوم ستا فرست divisor ابستا سکیږي سیکنډ dividend بشي لکه اوس ګوره دا ستا دا فرست divisor دا چې کله دا چې کوم ریمایندر پات شي دا سیکنډ divisor شو او دا څه شو دا چې فرست divisor دا څه شو ستا سیکنډ dividend شو بیا به دا پروسس جاری وي تر څو پورې چې زیرو نه راغلی چې زیرو تیرالو چې کوم انسان باندې چې زیرو راغلی بستا سوي HCF دا درې رولز دي نو دا څه به تاسو کوئ بل رول پکې دا دی چې کله درې انسي نو درې انسي سره به تاسو کوئ پهله به دا دوه انسي وکړئ چې کوم پهلنۍ دي هماغه طریقه باندې غټه انسا دنه وړه انسا بار بیا چې کله د دې ریمایندر راشي ریمایندر به سیکنډ ډیوایزر شي او چې کوم فرست ډیوایزر به ډیوایډنټ شي چې دینه زیرو رالو بیا به چې دا کم انسي باندې کم HCF راوته او د دینه لکه 9 چې دی راوته بیا 45 سره 9 وکړي چې 9 سره 45 وشي اب کوم انسي چې وشو اب بیا تاسو درې ونه HCF بدا طریقه دا سټیپس دي د ډیویژن میثډ په HCF باندې نو ګوره پارت A دی ګوره پارت A کې ګوره 94 and 44 نو ګوره 94 مې دن ولیکو 44 مې بار ولیکو 44 چې 2 سره ملټیپلای کې څه بده 88 نه څه پاتې کیږي 6 پاتې کیږي 88 مې ځکه ولیکو ځکه چې 44 او ته به داسې ګوري چې د دې نه انسان وانه وړي دا به دو ځل ملټیپلای کوي چې د دې نه بره لاړ نشي نو ګوره که پیل لیکم نو پیل ډېر کمیږي او که 2 سره ملټیپلای کوم نو دې نه سیوا کیږي نه 88 مې ولیکو بیا د 6 پاتې شو نو 6 تاسو شو ریمایندر دی نو تاسو سیکنډ ډیوایزر شو او دا فرست ډیوایزر به شي ډیوایډنټ کې ولیکل شي بیا 6 چې 6 7 د سره دی 42 د 44 نه چې 42 لاړ شي 2 پاتې شي بیا چې دا ستا کم سیکنډ ډیوایزر دا بستا تھرد ډیوایډنټ بشي او چې کوم دا ریمایندر اوستا بس کی تھرد ډیوایزر بشي نو ګوره دا 2 بچی دی چې کوم ریمایندر زما پاتې شو دا می ډیوایزر شو او دا چې کوم زما سیکنډ ډیوایزر دا بس شي تھرد ډیوایډنټ بشي نو دا چې 2 3 ځاو کې 2 3 ځا 6 ودا طریقه دا د ټولو سوالونو سو د HCF of 94 and 44 is 2 سیکنډ تو ګوره دویم نمبر تا پارت بی ته وګورئ پارت بی کې چې دی 60 and 45 دی نو سولوشن به سٹارټ کی یو ځل به دوباره کې ما چې په کوم کلاس کې کړو کې ما لیکلو HCF of 60 and 45 by division method هغه به تاسو مازه کې لیکلو چې تاسو جدا جدا کوېشن کوئ نو هغه کې بیا لیکئ او دا ما اساني لپاره به ضروري کولو ای دې وخت ضرورت ځکه چې کوېشن څه شی دی ډیویژن میثډ التبر لیکل شوی دی ځکه دا اماونه لیکلو ها نو ګوره 60 به دنه ولیکم او 45 به بار ولیکم نو 45 چې 2 سره کوم به 90 راځي نو ځکه چې 2 نه کېږي نو 1 به وکم نو 1 چې کوم 45 به تر 15 به پاتې شي 15 ریمایندر بس شي سیکنډ ډیوایزر بشي او چې تا کوم فرست ډیوایزر بس شي ډیوایډنټ بشي نو بیا 15 3 ځا سره 45 براشي نو سو د HCF of 60 and 45 is 15 پارت سی ته وګوره پارت سی مې ته هي اسانه دی نو ګوره 16 24 and 30 نو ګوره 16 بسو کې بارو لیکي او 24 بدن لیکي نو 16 1 ز 16 او سبا دې پاتې شي 8 به پاتې شي 8 چې بیا په 16 وکي نو 2 ز بسره 16 به راشي دا به ختم شي د HCF شي دی دوه 8 دی اوس به ګورم چې دی دا درې مینسي باندې کوم انسان را به دې درې ونه HCF
کنه همدا انسه پیراله خو همدا به انسه حصې پي او کنه بل بدل انسه نو به به دا درې وړه حصې په همدا دغه انسه نو ګوره په 8 چې وکم په 8 پوره نه کېږي نو 8 3 24 راځي 24 مو لیکو 3 باندې 6 دی پاتې کېږي 6 بیا ریمایندر چې ډیوایزر شو او دا چې کوم ډیوایزر هغه مې څه کو ډیوایډنټ مې کو نو ګوره 6 بیا 6 1 6 نو 2 به دی پاتې شي 2 بیا چې په 2 3 ځاو کې 6 نو زمونږ د دې درې وړه حصې څه شو 2 شو پارټ ډي ته وګوره پارټ ډي کې 18 18 27 and 45 دی نو ګوره سولوشن به سٹارټ کی دا 27 ما دنه ولیکو 18 می بار ولیکو نو ګوره 18 1 18 به راشي دینه څه پاتې کیږي 9 پاتې کیږي نو به چې کوم دا زما ډیوایزر او ابس شي ډیوایډن بشي 9 2 18 دا هم ختم شي نو دا پس ایچ سی د دې دوه سره 9 راځي اوس ګوره ما چې په دې 9 دا 45 بکی کنه کپی کیږي نو دا زما ایچ سی اف شو نو ګوره 9 باندې کیږي 9 5 دا 45 the mistake شوی دی 9 5 za 45 no so the HCF of 18 27 is 9 نو د دې درې وړه HCF څه شو 9 شو اوس ګوره پارت سی ته او پارت ای ته وګوره 17 34 and 51 نو ګوره 17 بار ولیکي 34 بدن نه ولیکي نو ګوره 17 1 za 17 17 2 za 34 34 سره به داسې شي ختم بشي بیا چې دی 51 دی نو 51 وګوره چې 17 باندې کېږي که نه ځکه چې دی ایچ سی اف سره راغلی او دا راغلی چې کوم ایچ سی اف راشي بیا به فردر انصاف په هغه باندې کې نو ګوره 17 همدا ایچ سی اف راغلی دی نو 17 به بیا 51 باندې وګورو 51 باندې چې وکړي نو 51 باندې دا په 3 باندې کېږي 17 1 za 17 17 2 za 34 او 17 3 za 51 نو دا څه شو ختم شو so the HCF of 17 34 and 51 is 17 part F ته وګوره 7 21 and 35 دا خو انتهایی اسانه دی نو ګوره 7 بار بولی کی 21 بدن ته خپته 7 1 7 7 2 14 7 3 21 نو 21 په دې باندې وشي بیا چې د 7 په 35 کوو ځکه چې سیف سره وو د دار وته نو ګوره 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 او 7 5 35 نو دام په 35 so the HCF of 17 21 and 35 is 7 دا چې دی بالکل آسان دی او شو د خیره په دې باندې میک شور چې تاسو ټول به پوه شوي که څه کوېسچن نو په کمنټس کې کوئ شئ انشاءالله زه به جواب در کوم تھینک یو الله حافظ